ښکلی د تره زامنو د یو بل سره غلط کار کړی شي د یو بل نه انسامي چیغې وسي. که غواړي چې دغه د تره زامنو د غلط کار ویډیو وګورئ دلته یې له تاسو سره شریکوم. تر اخره سره پاتې شئ. کوم دوستان چې نوي دي زموږ چینل کې مهرباني دې وکړي زموږ چینل پوسټ اپډیټ دی ضرور سبسکرایب کړئ. دوستانو تاسو ته خو معلومه نه چې وخت وخت داسې ویډیوګانې راځي چې په هغې کې هلکانو جنکۍ د یو بل سره دغه ناروا کارونه کوي چې په هغې کې داسې ډېرې ویډیوګانې دي چې په سوشل میډیا باندې وایرل شوي دي. همدا اوس په یوه ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده چې هغې کې دوه ښکلي هلکان د یو بل سره دغه ناروا کار کوي چې دغه ویډیو کې ښکاره ښکاري چې دغه هلکان دواړه د تره زامن دي چې د هغې نه پس د هغوی بیان هم راغلی دی او دغه ویډیو هم راغلی ده. هر څه له تاسو سره شریکوم. دغه ویډیو کې دغه دوه هلکان په یو کمره کې وي چې یو بل باندې اړم یو د یو بل نه یې کپړې وستي وي او دغه کار د یو بل سره کوي چې دغه ویډیو په ډېر لږ وخت کې په میلیونو کسانو کتلې ده. دغه ویډیو چې کله په سوشل میډیا باندې وایرل شوه نو دغه هلکانو کور والا هم یو ویډیو پیغام په میډیا باندې خپور شو او ویلي چې دغه زمونږ د بچو ویډیو ده چې موږ ورته په کم عمرۍ کې موبایل یې ورکړی وي خو هغوی دغه موبایل غلط استعمال وکړو او یو بل سره یې دغسې ناروا کار وکړو چې هغه نه چا په انټرنیټ دغه ویډیوګانې غوښتې وي چې موږ ته داسې ویډیوګانې راسین کوي او موږ به له تاسو ته پیسې درسین کړو چې په دغه باندې زمونږ بچو داسې ناروا کار د یو بل سره وکړو او هغوی ته ویډیوګانې لیږلې دي هغوی په بدله کې ورته پیسې هم نه دي میلاو شوي. د هغوی ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې وایرل شوي دي. ملګرو په خپل چاپیرچل ډیر خیال ساتي او وړو ماشومانو له موبایل مه ورکوئ ځکه چې بیا دغسې غلط کارونه کوي او د هغوی عزتونه بیا نیلام شي. که دغه ویډیو تاسو کتل غواړئ موږ سره کمنټ کې خپلې رایې شریکې کړئ. له تاسو سره شریکوو. وګورئ او مزې ترې واخلئ.